400 روپے کلو ری ٹنڈا 200 روپے کلو ری باٹنگ 200 روپے کلو ری بادرنگ 160 روپے کلو ری کچالو 200 روپے کلو ری الو 70 روپے کلو بند گوبھی 140 روپے کلو ٹیپر 75 روپے کلو ٹماٹر 160 روپے کلو ری پیاز دا چکم دی دا مصر پیاز دی دا 350 روپے کلو ری دا ایران پیاز دا 300 روپے کلو ری دا پراجبین دی دا 200 روپے کلو ری دا گوبھی ری دا 100 روپے کلو ری ظهور احمد یو عام وګړی دی چې بازار ته د سبزیانو اغستو لپاره راغلی دی وایي چې سبزیانې که موسمی وي او که غیر موسمی ډیر ګران دي دا خو شنه سبزی وي دا د وخت مطابق وي داسې چې کمه اوشي که نه وو یخنیم د ډیره زیاته نو په هغې وجه باندې باندې ګران یو پوهېږي چې کله موسم لږ یخ نو په دې وجه باندې سبزي ګرانه چې کله موسم ګرم وي نو بیا سبزي دومره ګرانه نه که تاسو خیال وکړئ نو بیا په اوړي کې دا سبزي دومره ګرانه نه خو وجه دا دی چې دې وخت کې په سند کې یا په نورو ملکونو کې کېږي یا په دې موږ خوش نور صوبې چې څومره دي په دې کې کېږي نو چې د هغه ځای نه را رسي نو دې ځای پورې دا خامخا ګرانه وي ولسی وګړي وایي هر څه دومره ګران دي چې زموږ د اغېستو توان یې له منځه وړی دی مخکې په سر د سبزی قیمت زیات و مقدار یې د نشت برابر شو تقریبا 1200 روپۍ پرېښو دی نور کله چې به مې سودا 1200 روپو سودا وړی به هم نه شوه او 1200 روپۍ دا څه سودا ده دا مې راواغېست او بس روان یو کور ته د سبزیانو خرڅوونکي وایي د هغو سبزیانو بیې چې له بهر څخه راځي او یا بې موسمه وي اوچتې وي د څه له امله چې اخیستونکي او خرڅوونکي دواړه د زیان سره مخ کیږي سوداګانې یو کمې دي پیداوار یې کم دی بارډر یو بند دی د بار نه چې کوم پیاز راځي د مصر نه راځي د ایران نه راځي د کابل نه راځي دا بارډر یې بند دی یو خو زه د پاکستان د مشرانو ته وایم چې کوم حکمرانان دي بھائی پا پاکستان کی سوداگانی نشتا دا بارڈر آزاد ہے کہ دا ٹیکسو نہ پہ کم کیا چدا راضی چی عوام تا سبزیاں اردا نے ملا وی گی ولسی وگڑی او دا سبزی دکانداران زیاتوی چدا تیر کال پا مقابلہ کی سخ کال بے ڈیر اوچتی دی دسل عمل چے ولس او تاجران دوانا دا مشکل سرا مخ دی ملک وقاص وائس آف امریکہ دیوا پیخور